بسم الله الرحمن الرحیم ټول ناول خو زستا سړي ډېر زیاته شکریا دا کوم چې مال دلته د خبرو مقرله په اولنی ځل باندې زمونږ چیرمن صاحب سواد تر روان دی او زمونږ ټول علاقه هغه ته ډېره زیاته خوشحاله ده ډېره او سبا به ان شاء الله تاسو ته زمونږ د پیپل پارټۍ د مقبولیت اندازه ولېږي او ان شاء الله امید لرم د الله تعالی نه چې هغې به د دې سواد تپاره مونږ ته ډېر ښه پیک اجرا کړي او ان شاء الله دا ټول خلک به په ډېر زیات خوشحاله جلسه به تقریبا جی سټارټ کیږي درې بجې پواندې درې بجې او د ملکنډ ډویژن خصوصا د نوجوانانو د ټولو خلکو ته زما دا اپیل دی چې په دې جلسه کې جوغ تر جوغ شرکتوب وکړي او دا جلسه کامیاب کړي ولې چې د دې کامیابی چې ده د دې جلسې هغه زمونږ د ټولې پارټۍ د پاکستان خاص کر د خیبر پختونخوا دا یو سیاسي لار به کولو شي او ان شاء الله زما دا یقین دی چې دا جلسه به زمونږ ډیر زیاته کامیابی